ډیر زیات مننه خان صاحب. شعر دی چې شعر نه وایم روایت ماتیږي. غزل وایمه چې لایق وي د نفرت زه محبت سړي له ورکړم، لایق وي د نفرت زه محبت سړي له ورکړم، زه کله کله دومره اهمیت سړي له ورکړم. لایق وي د نفرت زه محبت سړي له ورکړم، زه کله کله دومره اهمیت سړي له ورکړم. او ذره ذره به پریوزي د خپل ذات په جزیرو کې، ذره ذره به پریوزي د خپل ذات په جزیرو کې، ژوندونه ستا په شان که زیات سړي له ورکړم. او زما مکان ته څوک هم چې راځي زما لیدوله، زما مکان ته څوک هم چې راځي زما لیدوله، دې خپلې زندګۍ نه مصیبت سړي له ورکړم. او پردی د ښار کوسی دي پکې ورک تنها ولاړ یم، پردی د ښار کوسی دي پکې ورک تنها ولاړ یم، حیران یمه چې سمې شناخت سړي له ورکړم. پردی د ښار کوسی دي پکې ورک تنها ولاړ یم، حیران یمه چې سمې شناخت سړي له ورکړم. او نادانه د ژوندون مرام بوینې په سترګو، نادانه د ژوندون مرام بوینې په سترګو، نادانه په دې لاره که جرت سړي له ورکړم. ډېره زیاته مننه مو کومه.